بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو غلب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دي. کتونکو نن 30 مارچ دی او په دغه 30 مارچ باندې چې کومه دستوره د سرکاري سکولونو لخوا را جوړه شوې وه، یقینا په دغه کې چې د ماشومانو کم ټیلنټ وښودو په کم انداز کې هغوی تقاریر وکړل، خو هغه میل دی خو فیمیل دی. نو موږ دا ګڼو خو چېرې دا حالات وي او په دې حالاتو کې د سټوډنټ په سرکاري سکول کې خصمانه کیږي نو ډیره ښه خبره ده. چونکې موږ خپله په ټاټ سبق ویلی دی، دغه سکول نه وتلي وو. هغه وخت کې د سرکاري سکولونو ډیر پرچار کېده او ډیر کار کېده، خو بیا دغه استادان هم چې کوم دی نو د نجي سکولونو مزه واخیسته، نو خپل بچي چې کوم دی نو نجي سکولونو ته بوتلل. وخت سره سره نجي سکولونه ډیر کامیاب شو، سرکاري سکولونه چې کوم دی د ویرانۍ په لار لاړل، هغه شانتي کار پکې په نظر نه راته. خو نن په دغه 30 مارچ باندې چې موږ کم ټیلنټ وکته نو موږ دا وایو، دا ګڼو چې په سرکاري سکولونو کې کار کیږي، خو دغه سرکاري سکولونو ته توجه نه ورکړل کیږي. یا د پرنسپل کمزوري ده یا د استاد کمزوري ده، چونکې سرکار د دوی دی لږ پالیشنګ پکار دی. نو خبره ترې به کوو دغه سټوډنټانو سره چې هغوی ته نن د ضلعي انتظامیې له طرف نه د ډسټرکټ ایجوکیشن له طرف نه هغوی ته سرټیفیکیټ نامونه ورکړی شو. دې کې میل سره سره فیمیل هم پکې برخه اخیستې وه. خپله پیژنګلو رسنو کې د کم سکول سره تعلق ساتئ او څه وایې د خپل سکول باره کې د سرکار او د نجي حوالې سره؟ زه GGH سکول عثمانزی سره تعلق لرم اور زه خپل میم هما شاداب اور خپل میډم دوی دې فیلډ ته راایستو، بس زه ډېره خوشحاله یم دوی نه. اور زموږ سکول نن سبا هر څه پکې الحمدلله پوره دي، زه ترې مطمئنه یم. اور نن چې دا ما کمپټیشن وګټل دا ټول زموږ د میم هما شاداب اور مس سمیرا د محنت نتیجه ده. موږ سره خلک نجي سکولونو ته ډېر ځي، نو ته څه وایې چې سرکاري سکولونو ته راشي؟ او جی بالکل نن سبا سرکاري او پرایویټ کې فرق نشته. استادان کار کوي؟ او جی بالکل کار کوي. اکثر وی بس بچي او خپل دکان هم پکې کولو کړي، دا یو پروپاګاندا روانه نه جی نه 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 بالکل نشته دی. ټیچر به په چیر کې ناستی نشي دا وه او بس مکمل خپل پیریډ اور چې څو دغه هغه خپل ایماندارۍ سره کوي. فیوچر کې دا وینئ چې یاره د نجي سکول نه پوزیشن تاسو ښه ترلاسه کړي؟ او جی مکمل زموږ ښه دغه دی. د نن ورځ اهمیت حوالې سره ته څه وایې؟ بس دا اهمیت هماها پکار چې زموږ دونه قربانو سره زموږ وطن آزاد شوی دی، موږ له پکار چې دی دا پروسپریټي د پاره څه نه هماها وکړو. داسې قسمه غونډې پکار دي لکه سرکاري سکولونو داسې کمپټیشن موږ ته په نظر نه راځي، نو دې کې کمزورۍ د چا وي؟ بس دا هو نور څه داسې دغه نشته. هو الحمدلله موږ داسې رایستي یو دې کمپټیشن ته، موږ همیشه له روزو دی ته او خوشحاله یو بس چې خپل ملک کې څه ناڅه ولکو. صحیح ده. کتونکو یو بل ماشوم سره خبرې اترې کوم. نن څه وایې تاسو د سرکاري سکول او د نجي سکول تا نن سپیچ وکړو په دې ښه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم محمد شهیر دی، د GHS حاجزی سکول کې سټوډنټ یم دغه سکول. او بله دا چې زه خپل هم ډېر ټیلنټډ یم ماشاءالله. مونږ دا چې کومه خواري م ده زمونږ دا استادانو ده، مونږ څه نشته د سرکاري سکول او پرایویټ سکول دې کې هېڅ فرق نشته. زه خپل سرکاري کې سبق ویم، ګورنمنټ سکول کې سبق ویم، ماشاءالله ما ته اوسه پورې څه نه دي محسوس شوي چې دا استاد کار نه کوي، دا استاد څه نه. الحمدلله مونږ ته خپل ټیچران خو ټول کار کوي، نوټس څه بکونه هر څه هغې راته ختم کړي دي هر څه. او دا زمونږ د استادانو کمال ده. نن چې مونږ دلته یو دا زمونږ د استادانو کمال ده. اول راځي؟ او جی हाँ बिल्कुल. इंग्लिश के तकरीर को इंग्लिश प्लीज मेरे को फर्स्ट पोजीशन. निजी स्कूल चैलेंज کولی شي ماشوم چې خپل مارکس پته حواله کړي؟ بالکل جی زه چیلنج کولی شم یوازې په سپیچ ارڅ کې نه بلکې تعلیم سره کوم د تعلیم لحاظ دی په هر څه کې زه چیلنج ورکوم پرایویټ سکول لا، بلکې زه ټول خپل کلاس په سر چیلنج ورکوم. ماشاءالله زموږ کلاس زموږ ټیچرانو داسې جوړ کړی دي چې هیڅ قسمه کمه وخت پای کې نشته. کوم ځای کې کمزوري ویني پړه کې بری داسې خبره وي چې هغوی زیاتې نمبر یې لیو د سرکاري سکولونو د پوزیشن نه راځي؟ یاره الحمدلله مونږ ماشاءالله یو خو سرکاري سکول کې دا کمی دي، زه صرف یو دا کمی محسوسوم چې دې کې کیلیګرافي والا ټیچر نشته. که دې کې کیلیګرافي والا ټیچر رالو نو دا ماشاءالله ډېره ترقي وکړي، اوس هم ترقي یافته دی، بیا به هم ترقي کوي. او انشاءالله د دې صرف په لیکلو لږ مسله راغله. مونږ لیکل خو دي او چې صرف دې ته کیلیګرافي ټیچر راشي
نو دا سکول به ډېره ترقي وکړو. نور زموږ پی ټي صاحب الله صاحب دی ماشاءالله ډېر خواري را سره کوي. نور داسې پرنسپل صاحب هم ډېر ښه دي. زموږ ټول سکول بس روټین صحیح دی الحمدلله. زبردست. دې ماشوم په انګلیش کې تقریر وکړو په 23 مارچ حوالې سره د هغې په اهمیت حوالې سره او زبردست دا دی واغست او دغه ټراپي هم واغستل او سرټیفیکیټ هم واغسته او چیلنج کوي د نجي سکولونو سره نشته دی. زمونږ په سرکاري سکولونو کې داسې ماشومان شته دي او بدقسمتۍ نه څه خالونه بوکي کېږي څه چې کوم دی هغه شانتې توجه نه ورکړې کېږي. ډېرې داسې خبرې دي بیا رانه سرکاري استادان هم خفه کېږي د هغوی کمزوری هم شته دی. ګینې هر څه سهولیات حکومت هم ورکړي دي ضلعي انتظامي هم ورکړي دي ډسټرکټ سپورټس او ډسټرکټ ایجوکیشن هم ورکړي دي او د دوی سره به خبرې اترې کوو. نن ډېر ښکلی فنکشن وشو د دې ماشومانو چې کومه دادرسي وشوله نو دا د ستاینې د خپله پیژنګلو کې یو څه وایې په نوم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه اسسټنټ ډسټرکټ ایجوکیشن افیسر سپورټس میل چرسده محمد کامل حفیظ خبرې کوم. دا نن چې تاسو دا ایونټ ولیده نه دا د 23 مارچ 2022 حوالې سره و. د کې تحصیل لیول باندې کمپټیشن شو. نن په ډسټرکټ لیول باندې کمپټیشن و. 5 کیټګریز او 5 کیټګریز کې چې کم وینرز نو هغه مونږ دلته نن انوایټ کړیو. تاسو په خپل باندې ولیدل چې دا د سرکاري سکول ماشومانو او دی کې هغه نیچرل ټیلنټ و. دا خبرې زه کوم خو تاسو دلته په خپل باندې ولیدل نو د دې د نیچرل ټیلنټ چې دی دا صرف او صرف بلک پالیش کول دی. پښتو کې دا خبره ده چې دا دوړي دی لګي سندل دی. دی کې ډیبیټ سمشته ایتلیټ هم دی پکې لیټرري سکلز هم دی هر څه دی پکې تاسو. نو زما خو اوس نیولی انډکشن شوی دی زه 400 ته نوی راغلم. زما دا کوشش دی چې د دې نیګلیکټډ طبقه دا زموږ غریب خلک دي د مزدور بچی دی د ریړۍ والا بچی دی پکې په سرکاري سکول کې داسې مختلف چې کوم د اخیری طبقه د لوور کلاس د دغې د ماشومان په دې سرکاري سکولونو کې دي او دی کې چې دا کم ټیلنټ دی نو دا داسې د پروګرام حوالې سره دا به انشاءالله موږ راښکاره کوو او د خلکو ته بخایو چې د غریبانانو کې هم خدای پاک داسې صلاحیتونه پیدا کړي دي چې دا بل چا نه کم نه دي. کامل صاحب څنګه تاسو خبر وکړه ماضي کې داسې شوي دي چې د سرکاري سکول ماشوم بیا خرڅ شوی دی په نجي سکول باندې نو ستاسو په وخت کې هم داسې کیدی شي چې عمده ټیلنټ د دوی اوچت کی هلته کې به هغوی خپل پوزیشن او ریزلټ پې خوښوي او دلته کې سرکاري سکول چې کوم دی نو استاد پسې موږ ټول عمر خبرې وکړې چې دوی ماشوم یو پوزیشن نه اخلي یو هم نه اخلي نو څه وایي؟ بېشکه دا خبره ټیک ده چې کم زموږ په سکولونو کې سرکاري سکولونو کې کم ماشومان ټاپر دي په هر یو کلاس کې نو دوی پسې دا چې کم پرایویټ انسټیټیوشنز دي دوی پسې لاړ شي ورته زه پتا باندې پرې سبق وایم پیرنټس هم ولا دغه کې کنوینس کی او ماشوم تم داسې سوخی نو هغه چې کم چا ولا جوړ کړي چا په مهنت کړي کم ټیچر سره مهنت کړي سرکاري سکول کې هغه مهنت بل چا ته ټرانسفر شي نو هغه کریډټ بل څوک والی او مهنت بل چا کړي نو دا حقیقت دی د تاسو چې کوم خبرو کړه دا حقیقت دی چې د سرکاري سکول کې چې کم ټیلنټ دی هغه ډیر زیات کم دی بهشکه اکیډمیک سایډ باندې ډیر زیات کم دی خو هغه چې یک کا دو کم ماشوم راشي نو هغه ته بیا د نور خلک بوزي او بس پښتو کې خبره ده انګلیش کې چې مایټ از رائټ بس هغه سره پیسې ده هغه سره نور ډیر خبرې دي نو هغه سرکاري سکول غریب ماشوم دغه مهنتي ټیچر نه هغه لاړ شي او بل ځای کې هغه پرفارمنس وکړي هغې له پروجیکشن وکړي. اوس والدین زه څه پیغام ورکوي 23 مارچ په دې ورځ باندې چې هغوی خپل ماشومان سرکاري ته راولي نجي ته راولي سرکاري ولا څه یقین دي خاني انسټیټیوشنز کې په سرکاري کې او په پرایویټو کې دوه کې خو بد شته نو زه پیرنټس ته دا کوشش کوم دا خبره کوم چې دې کوشش وکړي چې په خپل ضرورتو باندې د کمپرمایز وکړي خو چې د ماشوم په تعلیم باندې کمپرمایز ونه کړي ځکه دا ماشوم دی تاسو یو سټوډنټ پاتې شوی ما سره خپل سر ولاړ دی دیم یو سټوډنټ پاتې شوی زم یو سټوډنټ پاتې شوم خو ما سره د چا مهنت شته زما ټیچر ما سره مهنت او زما فیملی ما سره مهنت نو دا هر څه شته ماشوم له لک شانت لاین ورکول پکار دی اکو پرایویټ انسټیټیوشن او سرکاري انسټیټیوشن خو دې کې د ماشوم د کور د ماشوم د پیرنټس او د ماشوم د ټیچر ډیر غټ رول دی که یو سرکاري سکول کې یو غریب ماشوم چا جوړ ک هغه به یو فیملی جوړه کی او که یو فیملی چا جوړه کړه نو هغه به یو داسې یو نیشن جوړ کی نو دا به زمونږ یو آنګوینګ پروسس دی ان شاء الله دا بکیږي او پاکستان بخږیږي. ډیره زیاته مننه کتونکو بالکل دا ټل حقیقت ته خنن موږ دې ځای کې ولاړو د افسر د وړاندې داسې په جار خبرې کوو نو دا د استاد وجه ده نو د استاد په وجه دلته کې موږ را رسېدلو دلته کې راشئ جي نو څه وایي جي ایډیو جرنل زه قیوم جان ایډیو میل جرنل خبرې کوم الحمدلله چې موږ ته کلم که د ټیچینګ په حوالې سره او که نه داسې اکټیویټیز دا
پاکستان ډے یا 14 اگست انډیپندنس ډے نو موږ دا کوشش کوو چې په دې کې هم زموږ د ټیچنګ دغه وچلیږي په دې کې چې ماشومان څه زده کوي نو دومره په کلاس کې نشي زده کولی چې کوم د تقریر کولو هغه کوم ماپې ضمیر صفات په ماشوم کې پراتی نو دا پکې ټول را برسېره شي که دا لیکلو وي ایسې وي که سپیچ وي نو دا اکټیویټیز چې کېږي نو دې سره په ماشومانو کې چې کوم هغه صفات دننه پراتی پکې را برسېره شي نو ډېره مننه ډېره مننه کتونکو څنګه چې د مشر وویله چې کوم نجي سکولونو ته مواقع ورکړل کېږي دا سرکاري سکولونو ماشومانو ته موقع ورکول پکار دي خو زه هم درته دا وایم چې موږ هم په لومړي ځل دارې د ضلعي انتظامي د ایجوکیشن افسران پیژنو لانې موږ سره پیژنګل وکړي لانې موږ پیژنو نو موږ به ووایو چې دوی څومره دلچسپي اخلي او دوی دې کې څومره انټرست دي ګوره دا د میډیا دور دی پکار ده چې لږه مخکې لاړ شي او دوی خپلې سرګرمۍ وښیي خو دا یقیني ویم چې د سرکاري سکول ماشوم کې کم ټیلنټ دی نو هغه راشه چک کې نن دا تقاریر یې وکړل په کوم انداز کې بغیر کاغذه لګیا و په دې به دونه خواري نه وي شي څونه چې په هغه باندې کېږي نو دا نیچرلي څنګه چې هغه مشر خبره وکړله نو دې ته توجه پکار ده ډېره مننه